Hello viewers, as you know that in our previous video we talked about the importance of vocabulary and mentioned some vocabulary. So let's discuss some more words. په دې رسول ویډیو کې موږ د وکیبلري باره کې خبره کوو. دلته په دې ویډیو کې څه نور الفاظ منشن کوو. But before I start, I would like to tell you that if you are first here, so you should subscribe to our channel and press the bell icon. So when I share new videos, so you will be able to watch them. زموږ سره اولنی ورډ دی اکریمونیس. اکریمونیس څه معنی ده؟ د اکریمونیس معنی ده تان امیز، یا لکه مطلب دا دی چې موږ چاته لکه داسې خبره کوو چې هغې کې دا تانه شانتی وي، لکه موږ چاته تانه ورکوو، که نه د هغې لپاره اکریمونیس لفظ استعمالیږي. خدا شان دې لپاره نور الفاظ هم استعمالېدی شي، لکه سارکاسټک موږ ویلی شو، مارډنټ، سکونفل، سکیتنګ، داسې قسم الفاظ هم د دې اکریمونیس لپاره دا موږ استعمالولی شو، لکه دغه دې سینونیمز شوله. ښه، بل لفظ به زموږ سره شي ایډیج. ایډیج چې کوم دی دا استعمالیږي د ضرب المثل لپاره، قهاوت لپاره، لکه یو هوښیار خبرې یا د موږ متل وایو، د هغې دپاره موږ ایډیج لفظ استعمالولی شو. دې دپاره نور مختلف الفاظ کېدی شي، لکه پروورب ورته هم وایو، ډکټم ورته هم دې دپاره استعمالېدی شي. بل لفظ به زموږ سره شي ایډکشن. ایډکشن لکه چاته مطلب د یو سیز، لکه یو د یو سیز د هغې سره د هغه عادت جوړ شي، هغې عادت شي، نو دغې ته بیا موږ ایډکشن وایو. لکه څنګه چې ډرګ ایډکشن وي، لکه دا کوم د دې نشو سره چې دا څوک لکه عادت جوړ شي، نو هغه دغه بیا ډرګ ایډکشن کې راځي. او نو داسې دا ایډکشن دی. ایډکشن مطلب چاته یو عادت ولګي، که نه نو دغې دپاره بیا موږ ایډکشن استعمالو. دې لپاره نور الفاظ هم کېدی شي، لکه اوبسیشن هم موږ ویلی شو، کریونګ هم ویلی شو. ښه، داسې بیا نور مخکې ځو. بل لفظ به زموږ سره شي اډپټ. اډپټ موږ سره فار استعمالو چې څوک په یو فیلډ کې ماهر وي، د هغه په هغه کې مهارت وي، تکړه وي په هغه کې، نو هغه اډپټ وایي. داسې قسمه انسان ته بیا اډپټ وایي، او لکه هغه په هغه کې اکسپرټ وي، ښه وي په هغه کې، دغې ته بیا اډپټ وایي. دې لپاره نور هم الفاظ کېدی شي، لکه اکمپلشڈ هم ویلی شو، سکلڈ هم ویلی شو، پروفیشنٹ هم ویلی شو. ښه، بل لفظ به زموږ سره شي اډمونش. اډمونش معنی ده لکه موږ چاته نصیحت کوو، چاته څه وارننګ ورکوو په نرم طریقې سره، نو دغې دپاره بیا اډمونش لفظ استعمالیږي. دې لپاره بل لفظ موږ ریپریمانډ هم استعمالولی شو، او کیسټیګیټ هم دې لپاره استعمالیږي. بل لفظ به شي اډلټریټ. اډلټریټ دا ملاوت دپاره استعمالیږي، لکه موږ یو سیز د بل سیز سره ملاوو، نو دې ته موږ اډلټریټ وایو. او دې لپاره بل لفظ موږ امالګمیټ هم استعمالولی شو. امالګمیټ، امالګمیټ، انټیګریټ، منګل، دا قسم الفاظ هم دې لپاره استعمالېدی شي. اډوینټیشس. اډوینټیشس مطلب یو سیز عارضي او لکه اتفاقي شانتي وشي، لکه موږ وایو هیپنینګ بای چانس، لکه بای چانس یو کار وشي اکسیډنټلی، اکسیډنټل هم ولې استعمالېږي، لکه عارضي طور باندې اتفاقي وشي، نو دغې ته اډوینټیشس وایي. ښه، بل لفظ به شي اډورسري. اډورسري چې کوم دی، لکه مخالف وي یا دښمن چې کوم وي، دغې دپاره موږ اډورسري لفظ استعمالو. دې لپاره نور الفاظ استعمالېدی شي، لکه اپوننټ هم ویلی شو، انیمی استعمالېږي، انټاګونیسټ هم ورته وایي، کمپیټیټر، دا قسم الفاظ ولا هم استعمالېږي. بل لفظ به شي اډوکیټ. اډوکیټ وایي لکه وکالت کرنا، وکیل، وکیل دپاره هم استعمالېږي، لکه موږ د چا وکالت کوو، هغوی سیډ اخلو، هغوی سپورټ کوو، نو دغې دپاره بیا اډوکیټ لفظ استعمالېږي. بل لفظ به زموږ سره اخرنی شي افیبل. افیبل مطلب هغه انسان چې هغه ښکلي اخلاق وي، صفا وي، پاک وي، خوش اخلاق وي، خلکو سره خبرې کول په ښه طریقه، لکه خبرې ورسره کولی شي، په اسانه د هغه سره خبرې کولی شي، نو دغې قسمه انسان ته بیا موږ افیبل وایو. افیبل، خوش اخلاق، ښکلي اخلاق وي. So this was all about the vocabulary. I hope you got it. Thank you so much for watching this video.